تخنق چی تو برخامود چی صوب من برخلق ساکر بودا دفاع او اقدام پا تکتیر شلط زفیدا قلزم دا امارت زلمو افلیدا اللہ من دا امارت شلمو جلدی بابا سیدا ہر تابوت دا غلام ساتھ الواری کبینو گا تلائی الله دې وکړي چې په ښه طریقه باندې د اعلام له لارې ستاسو ځوانانو دا تکتیکونه ټول ملت ته ښکاره شي، امت ته ښکاره شي، دوست ته ښکاره شي، دښمن ته ښکاره شي، او دا پیغام د ځان سره ویسي چې امت مسلمه او د ملت ته ووایي چې نور د آرام خوبونه کوئ. نو ستاسو د دفاع په خاطر باندې داسې ځوانان چې فولادي جسمونه لري، داسې ځوانان چې فولادي ایمانونه لري، هغه ستاسو د دفاع په خاطر، د ایمان په خاطر، د ناموس په خاطر باندې د الله سره وعده کړې ده. رونو نن تاسو ته هغه وعده در یادوم، کومه وعده چې موږ تاسو د الله سره کړې، که مو نه یې کړې، نن باید هغه وعده د الله سره بیا تجدید کړو، ویې کوو. او هغه څه ده چې ان الله اشترى من المؤمنین انفسهم واموالهم بان لهم الجنه. نو وایم ځوانانو، د اسلامی امارت نظامی لیکوتا که هغه د دفاع لیکلي، او که هغه د وزارت داخله مبارکي لیکلي، او که د امنیتي ملي لیکلي، د صف ته چې څوک راځي هغه به دغه بیعه د الله سره یو ځل کوي. د بیعه نه پرته به دلته نه راځي، د الله سره به بیعت کوي په مرګ باندې، په الله باندې به ځان، مال، خپل عقل.